غیرت ژوند د هر چا د وس کار نه دی غرق ملنګا. غیرت ژوند د هر چا د وس کار نه دی غرق ملنګا. غیرت سره ژوندون خو له نرتوب سره مربوط دی. غیرت سره ژوندون خو له نرتوب سره مربوط چې جنون له لیوانتوب سره مربوط دی. دا څنګه چې جنون له لیوانتوب سره مربوط دی هم داسې سړیتوب له مینتوب سره مربوط دی. دا څنګه چې جنون له لیوانتوب سره مربوط دی هم داسې سړیتوب له مینتوب سره مربوط دی. ځواني خو دیواني دی غمجني دی که د پام وي بېغمه بېغمي خو ماشومتوب سره مربوط دی. چې د هجر اور یې وسېزي شاعر له سړي جوړ کړي. چې د هجر اور یې وسېزي شاعر له سړي جوړ کړي. دا چا وي شاعري له ظلمي توب سره مربوط دی. ساده باده سړی دلته دوکې پسې دوکه خوري. اجاز صاحب ساده باده سړی دلته دوکې پسې دوکه خوري. روان د ور قانون له خیرتوب سره مربوط دی. پښتونه پښتون نه چې بې ننګه بې وجدان یې. پښتونه پښتون نه چې بې ننګه بې وجدان یې. پښتو پښتونوالي خو شاغلتوب سره مربوط دی. غیرت ژوند د هر چا د وس کار نه دی غرق ملنګا. غیرت ژوند د هر چا د وس کار نه دی غرق ملنګا. غیرت سره ژوندون خو له نرتوب سره مربوط دی. غیرت سره ژوندون خو له نرتوب سره مربوط دی. مخلص صاحب شعر دی چې زه پتا او ته په ما پسې خبرې. زه پتا او ته په ما پسې خبرې دلته کېږي په هر چا پسې خبرې. نفرتو خو ځکه راج دلته شروع کړو چې شروع شوې په ښکلا پسې خبرې. نه پوهېږم موږ چې کم سړی د کار ده هم ګدا او هم باچا پسې خبرې. خپل ګریوان ته مو پام نه وي خو لګیا یو کړو د بل سړي خطا پسې خبرې. له تیارو به څه ګیله وکړو سړیا موږ په خپله کړو رڼا پسې خبرې. نن حالات مزمر را خاموش کړي. مخلص صاحب نن حالات مزمر را خاموش کړي. ناپوهان یو کړو سبا پسې خبرې. فحاشت مو دومره حد وکړو صاحبا. فحاشت مو دومره حد وکړو صاحبا چې لګیا شوې په حیا پسې خبرې. د منزل فرایضو خبر نه یو خو کوو بس په ملا پسې خبرې. فحاشت مو دومره حد وکړو صاحبا چې لګیا شوې په حیا پسې خبرې. د منزلو فرایضو خبر نه یو خو کوو بس په ملا پسې خبرې. که د ژوند په اوږو بار نه وي رقیبه مکړه غرق ملنګ اشنا پسې خبرې. د اخرنی شعر د صدر صاحب چې مینه دې راشي الفت دلته کډه راوړي. مینه دې راشي او الفت دلته کډه راوړي. نفرت دې ورک شي محبت دې دلته کډه راوړي. کرکه نفاق بغض دې هم په اور پسې شي دلته. رورولي شته دی خو خجلت دې دلته کډه راوړي. بې حیایي بې غیرتوب دې بیخي نام ختم شي. ننګ دې پیدا شي او غیرت دې دلته کډه راوړي. دا بې ننګي دا ګمراهي دا فحاشي ورکه شه. ناموس تقوا وفا او پت دې دلته کډه راوړي. نور سختۍ دا مشکلات له موږ لاس واخلي. رب تې راولې راحت دې دلته کډه راوړي. دې مالدارۍ خو مو په منځ کې لوی تضاد پیدا دی. وي د یووالی بس غربت دې دلته کډه راوړي. پښتون له ده دی له پښتون تللی یو څه وخت کېږي. پښتون له ده دی له پښتون تللی یو څه وخت کېږي. څوک ترې راستون کړي شجاعت دې دلته کډه راوړي. دلته بې وجې بې پوښتنې تل قتلونه کېږي. مفتون صاحب دلته بې وجې بې پوښتنې تل قتلونه کېږي. نور د ستا رحم صفت دې دلته کډه راوړي. امن دې راشي جنګ جګړې دې زموږ د منځ ختمې شي. ورته خوشحال یو دا نعمت دې دلته کډه راوړي. له دې دوزخ ماحول نه غرق ملنګه تنګ یو له خوند ډک مطلب جنت دې دلته کډه راوړي. والسلام.